उस टॉपिक टू एडवांटेजेस ऑफ फ्रैक्शन द फ्रैक्शन सफेदे हमशता उस नुकसानी जमुंग दफार हमशतरे एडवांटेजेस के यो वॉकिंग चे दे वॉकिंग इज पॉसिबल ड्यू टू फोर्स ऑफ फ्रैक्शन जमुंग द फुट सोल यानी तले और द ग्राउंड पमेंस के फोर्स ऑफ फ्रैक्शन चे द फ्रैक्शन नहीं नो ब्याव जमुंग पखवाईगी मुंग बपोक मकबानी द गर्जेदो काबिल नहीं नो द वॉकिंग चे दे दो फ्रैक्शन पव जबानी पॉसिबल दे बल प गाड़ो के ब्रेक सिस्टम चे दे द फ्रैक्शन पव जबानी कार कई कचेरी फ्रैक्शन नवे नो ब्याद गाड़ी ब्रेक लगे दल द बहुम नवे नो द जमुंग सरा द फ्रैक्शन पव जबानी पॉसिबल दे द शान लाइटिंग ऑफ मैच स्टिक द माचस तिले चितासो बलवई दागे दाग सरफिसा रगड़ाव के और दागे पौजबानी आगा मटीरियल चिकम पागे बानी एक्सप्लोसिव मटीरियल लगे दले हागा द गर्मे दो सर वोर वाखली नो दग हम द फ्रैक्शन पौजबानी कचरी फ्रैक्शन नवे नो द पॉसिबल नवा देना इलावा दस डेर शे में सालू नदी नॉट गिर हा डालना संग चिमंगा यो रस्सी रवा खलू या यो तार रवा लू अवाग द यो बल सरा अटैच कहो नो दग कमा गिरा चिपदी किमंगा जोड़ो गुटा चोर तवायु दग नॉट द द फ्रैक्शन पव जबानी पॉसिबल ले कचरे द दगा थ्रेड या द दगा रूप पमेंस के फोर्स ऑफ फ्रैक्शन ने वे नो दगा बा मंगा नॉट वर्क वाले गोटा बम वर्क वाले अगर बेरता कोला वे दे नो दादा सब पाव जबानी पॉसिबल दे दादो फोर्स ऑफ फ्रैक्शन पाव जबानी पॉसिबल दे दग शानस्ता सो प किताब के और सरा बल द स्क्रू ऑफ द नेल्स मेख या कील द चिता सो प देवाल की या पलरगी के टकवा है دا چې په دغه کې مضبوطی گی نو دا د فورس آف فریکشن په وجه باندې مضبوطی که چیرې فورس آف فریکشن نه وي نو تاسو به میخ ټک وهلی هغه به بیرته واپس د دغه لرګي یا دیوال نه راوتئ نو داسې دنیا اگزامپلس دي په روزمره زندګۍ کې چې دا ټول زموږ سره د فورس آف فریکشن په وجه باندې دي دا مارکر چې په دې وایټ بورډ باندې لیکایی کوي دا د فورس آف فریکشن په وجه باندې کچری فورس آف فریکشن نه نو بیا دا لیکایی په دې نغبانی نشی کېدی دا چې معنی ولې دی نو دا د فورس آف فریکشن په وجه زما په لاس کې موجود دی که فورس آف فریکشن نه نو دا به زما د لاس نه بیا خویدی دا موږ په لاس کې نشو نیولې نو دا ټولې خبرې دا زموږ د روزمره زندګۍ چې څومره معمولات دي کارونه دي نو په دې ټولو کې فورس آف فریکشن دا پکاریږي دوی مرسره ډیس ایڈوانټیجز یو طرف ته فورس آف فریکشن زمونږ سره یوزفل دی خو دویم طرف ته د دې ډیس ایڈوانټیجز هم شته چې هغې باندې هم مونږ خبره کوو اور ڈس ایڈوانٹیجز کے اولے نے خبرہ ویئر اینڈ ٹیئر پیدا کی دل دا ڈیر اہم خبرہ دا اکثر سیزونا دا ویئر اینڈ ٹیئر پوجبانی خراب شی او غد استعمال قابل پاتی نشی ستاسو کپڑے چے زڑی گی
نو دا د دقه ویر ټیر د فریکشن په وجبانی چې دا د مختلفو سیزونو سره د ډیر غړاو کیږي او د دغه فریکشن فورس په وجبانی دا کپڑا زړیږي. دغه شان په ډیر هیوی انډستریز کې ډیر قیمتي پرزی چې هغه ډیر زیاتې ګرانی هغوی اخلي او دغه د فریکشن فورس په وجبانی رو پرو د دغه طرف ته ځي، مطلب د کار نه دغه وزي او بیا هغه پارټس چینج کول غواړي چې په هغې باندې هغه کمپنۍ والا ته انډسټري والا ته ډیره خرچه کولی. نو دغه ویر ټیر په دغه پارټس کې پیدا کېدل دا د فورس آف فریکشن په وجه باندې کیږي. که فورس آف فریکشن نه وي نو بیا به دغه ویر ټیر نه پیدا کېدی. دویم اهم خبره هغه زمونږ سره دا انرژي لاس، مونږ چې کومه انرژي یو ماشین ته ورکو نو د هغې زیاده تر انرژي دا زیاده تر حصہ د دغه انرژي دا د فریکشن فورس باندې د ورکم کولو قابو بیا موندلو دپاره استعمالیږي او ایز اے هیټ په هغې کې پیدا کیږي. او زمونږ هغه کم یوزفل ورک چې دی، مطلب زمونږ افیشینسی هغه کمیږي. نو دلته دا زمونږ سره ډیر غټ نقصان دی د فریکشن، چې زمونږ کمه انرژي ده د هغې تقریبا 60-70 فیصد ده د فریکشن په وجه ضایع کیږي او تقریبا 30-40% دا انرژي زمونږ د یوزفل ورک کم چې زمونږ مقصدی په هغې کې استعمالیږي. نو دا دوه ډیر غټ نقصانات دي یا ډیس اډوانټیجز دي د فریکشن، چې یو د هیټ پیدا کېدل انرژي ضایع کېدل او دویم ویر ټیر پیدا کېدل چې هغه د ماشینز مختلف پارټس هغه هم ختموي او هغه بیا چینج کول غواړي. او دویم دا چې زمونږ روزمره زندگی کې چې څومره د استعمال سیزونه دي نو هغه هم د دې ویر ټیر په وجه باندې رو پرو ورستیږي، خرابیږي. دا رولینګ فریکشن خبره مونږه وکړه، کله چې یو باډي د بل باډي د پاسه رولینګ کوي نو دغه قسمه فریکشن ته چې دغه رولینګ باډي او د سرفیس په منځ کې کم فورس آف فریکشن یا هغې ته رولینګ فریکشن وایي. خو دا خبره یاد ساتئ چې رولینګ فریکشن زمونږ سره ډیر زیات کمی د سلایډنګ فریکشن نه. سلایډنګ فریکشن چې یو ډریګ مونږ کوو، مطلب یو باډي ډریګ کوو راکاږو، نو په هغه صورت کې فورس آف فریکشن ډیر زیات سیوای. او کله چې یو باډي رولینګ کوي نو په دغه صورت کې فورس آف فریکشن ډیر زیات کمی. او د هغې وجه دا ده چې په سلایډنګ کې پرس که دا یو باډي ده او دا یو سرفیس دی، په دې باندې دا باډي پرته ده. نو دا چې مونږ داسې سلایډ ورکو راکاږو نو د دې دا کم زګونه چې دې باډي ته ورننوتي دي دا د موشن دا سټاپ کول غواړي. څومره چې دا ډیر ورننوتي نو هغومره به د دې باډي موشن سټارټ کول دا به ګراني مشکله وي. اوس په سلایډنګ کې دا کم حصے چې یو بل ته ورننوتي دا اکثر د دې فورس چې مونږ پې لګو د هغې د وجې دا ماتې شي او دا باډي مخکې موشن کوي. خو چې کله سلایډنګ کیږي دا رولینګ کیږي نو د رولینګ په دوران کې تاسو وګورئ دا حصے دې ته ورننوتي دي خو رولینګ خو داسې تاوېدل دي، نو دا کمی چې ننوتي حصے وي هغه راوچتې شوې. نو د دې په وجه باندې رولینګ فریکشن چې دی هغه زمونږ سره ډیر زیات کمی په نسبت د سلایډنګ فریکشن. اوس رازو میتھڈز آف ریڈیوسنگ فریکشن. کله چې زمونږ ضرورت وي چې فریکشن زیات پکار دی نو بیا موږ داسې میتھڈز استعمالوو چې په هغې کې فریکشن زیات وي، او کله چې زمونږ ضرورت وي چې فریکشن دې کمی نو داسې میتھڈ شته چې په هغې باندې موږ فورس آف فریکشن دا کمولی شو. نو د کمولو دپاره موږ یو څو میتھڈز وایو. یو زمونږ سره پالیشنګ،
چکله یو سرفیس بلکې دوانه سرفیسز مونږه سموت جوړ کو او پالش کو نو دغه سره هغه فورس اف فریکشن ډیر حد پورې کمی دی شي نو مختلف سرفیسز چې کوم ځای کې زمونږه پکاري چې دلته ری فورس اف فریکشن کمی هغه پالش کول مینول سموت کول دا پکاري دویم طریقه زمونږ سره لوبریکیشن دی مختلف قسمه لوبریکینټس استعمالیږي د ماشینز د لپاره یو کورونو کې چې تاسو کوم سیوینګ ماشین استعمالوي دا غي د لپاره یو بوتل ملاویږي هغه تیل تاسو ماشین لور کوي دا غي سره د دې پارټس پامنس کې کم چې موشن کوي دا غي پامنس کې فورس اف فریکشن کمیږي دغه شان په اتوموبایلز گاډو کې موبلیل استعمالیږي موبلایل دا غي په ذریعہ باندې د دې فورس اف فریکشن د انجن پارټس چې کوم فورس اف فریکشن دی هغه کمولې شي دینه علاوه بعضی غټ ماشینان چې هغه ډیر زیات هیټ پاږي کې پیدا کیږي نو التمنګا گریس د لوبریکیشن په تور باندې په هغه کې استعمالو دغه شان مختلف میټیریالز د لوبریکیشن په تور باندې استعمالیږي دریم زمنګ سره د بال بیرینګ استعمال د بال بیرینګز کته سو کتلی نو د دغه دا کمی چری بالز چې پدې کې نرشوی هغه ډیر زیات پالش کړي سموت کړي نو د دغه وجې نه پدې کې فورس اف فریکشن انتهایی کمی نو د دغه په ذریعہ باندې هم موږ فورس اف فریکشن کمولې شو او پټیرونو کې ور سره دا بال بیرینګز هم استعمالیږي سلورم چې کوم ځای کې پاسیبلی نو موږ با سلایډینګ فریکشن به مونږه چینج کو او رولینګ فریکشن ته څنګه چې مخکې مونږ ویل چې رولینګ فریکشن زموږ سره انتهایی کم دی په نسبت د سلایډینګ فریکشن دا یو باډی ده پرسکا دا زه ډریک کوم داسې سلایډینګ ورکوم نو زه به په دې باندې زیات فورس اپلای کوم ځکه چې د دې باډی او د دې سرفیس په مینس کې فورس اف فریکشن زیات دی سلایډینګ فریکشن د دې په مینس کې زیات دی خو کدا زه رولینګ ورکوم داسې رولینګ کوي نو دا په ډېر لږ فورس سره رولینګ کولی شي نو کوم ځای کې چې پاسیبلی نو هلته به مونږ سلایډینګ فریکشن چینج کوو رولینګ ته لکه په گاڑی کې دا ټیرونه د څه دپاره څه وجې نه لګولې دي وجه دا ده چې په دې کې په دغه ټیرونه رولینګ کوي او په رولینګ کې زموږ سره فورس اف فریکشن انتهایی کمی که چېرې دا ډریګنګ کول وې تاسو یو ټرالی راواخلئ د هغې نه ټیر لرې کوي او دغه ټرالی بیا تاسو ډریګ کوي راکاږئ تاسو ته به اندازه ولګي چې یاره سلایډینګ فریکشن څومره زیات دی په نسبت د رولینګ فریکشن چې کله ټایر پکې هغه رولینګ کوي نو رولینګ فریکشن ډیر زیات کمی نو هغه ټرالی تاسو ډیر په اسانۍ سره بوتلی شئ موشن ورکولی شئ خو چې کله تی ټایر لرې کوي او بیا سلایډنګ ورکوئ نو هغه ډیره زیاته مشکلی دا و زموږ سره د میتھډز آف ریډیوسینګ فریکشن او د فریکشن دا مکمل ټاپک زموږ په دې کې پوره شو تاسو د نائنت کلاس په ویډیوز باندې لایکس ډیر زیات کمی نو تاسو مهرباني کوئ چې لایکس کې کنجوسی مه کوئ لایکس ورکوئ نو بیا به زه مزید ویډیوز هم ستاسو لپاره اپلوډ کوم انشاءالله تھینکس